بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. پروګرام اسلام آباد اور سره زیم علانور وزیر کتونکو ز پارلیمنت هاوس کې موجود یم. نن باندې پارلماني ممبرانو سره په محسوس نشستونو باندې خبرې کوو چې دوی د محسوس نشستونو په معامله باندې نظر سلري او د سره چې کوم محسوس نشستونو په حواله سره د سپریم کورټ په فیصله باندې د نه عمل درآمد په حواله سره د دوی موقف څه دی او د سره آیا د پاکستان تحریک انصاف محسوس نشستونه حق جوړیږي او کنه او د سره چې کوم د پاکستان تحریک انصاف بانی چیرمن عمران خان صاحب د هغه هم دا خبره کړې ده چې کچېرې دوی ته محسوس نشستونه ملاو نشول نو الیکشن کمیشن د آرټیکل 6 ولګي. نو آیا واقعي آرټیکل 6 چې کوم الیکشن کمیشن د هغې مرتکب دی او کنه په دې مختلفو څیزونو به د پارلماني ممبرانو سره خبرې کوو. راځئ د موږ سره اوسئ. محسوس نشستونو په معامله باندې ستاسو نظر څه دی؟ بسم الله الرحمن الرحیم. ګورئ څنګه یو فل بینچ کوټ او هغه یو فیصله ورکړه او هغې نه پس بیا حکومت چې کوم دی یو پرایویټ ممبر بل په صورت باندې د سپریم کورټ فیصله نل انوایټ کولو دپاره یو دوه ترامیم پیش کړل. نو اخلاقی طور باندې خو زه دې سره متفقه نه یم ځکه چې دې نه زیات نور هم مسایل دي چې هغه یو عوام دپاره ډېر مشکلات دي او که دی دغسې مسایل حل کولو نیت وي نو دی دې داسې ترامیم راولي او بیا دې د هغې افیکټ هم وکړي افیکټیو لیجسلیشن وکړي چې هغې نه اساني پیدا شي عوام دپاره. چېرته دا چې دی صرف یو د پارټي مفاد دپاره آئین کې تر دې قانون سازی دپاره 2017 ایکټ کې ترامیم راوړل او صرف ترامیم نه بلکې ریټروسپیکټیو افیکټ دپاره چې د دی ته ځاني فیصله راشي او هغې نه دی ته د دی ذات ته فیصله فایده ورسي. نو زه بالکل مورلی زه د دې شي خلاف یم. زمونږ کار لیجسلیشن دی بالکل کو به ارجنسي چې وي مونږ به داسې فیصلې چې راشي نو مونږ به کوو لیجسلیشن خو دې سره آئینی طور باندې که دا صحیح وي نو اخلاقي طور باندې د دې جواز په دې حد کې نه جوړیږي ځکه چې دوا اهم ادارې چې دي یو طرف ته پارلیمنت ته یو طرف ته عدلیه ده نو عدم اعتماد به پیدا شي په دې عدلیه باندې نو ولې داسې فیصلې مونږ کوو چې په دې نازک وخت کې چې دومره مسایل و انبار دی په پاکستان کې او مونږ د یو د پارټي د مفاد دپاره شپې لیجسلیشن وکړو او بیا د هغه قانون سازي وشي نو زه ځاني طور باندې دې سره متفقه نه یم. کوټ چې کومه فیصله وه د محسوس نشستونو متعلق په هغې باندې د عمل درآمد نه په حواله باندې ستاسو موقف څه دی؟ مطلب دا د آئین او قانون خلاف ورزي کیږي؟ بالکل کانسټیټیوشنلی ګورئ چې د کومه فیصله راشي نو موږ پابند یو چې په هغې به فیصله کیږي خو بل طرف ته چې پارلیمنٹ سپریم دی هغې لیجسلیشن حق لري. ریټروسپیکټیو چې موږ وګورو په تاریخ کې نو همیشه د پارټي د ذات یا د چند اشخاص د ذات دپاره فیصلې شوي دي او زه وایم چې دې سره د زموږ پارلیمنٹ بدنامي کیږي نیکنامي نه کیږي. د جمعیت علماء اسلام مشر هم مولانا فضل الرحمن هم دا ویلي وي چې بالکل چې کوم دغه محسوس نشستونه دي دا د دوی حق دی ورته میلاو ده شي. نو آیا د دوی پاکستان تحریک انصاف چې کوم محسوس نشستونه دي په دې باندې ډاکه اچول کیږي؟ بالکل زما په خیال خو همدا خبره ده چې که بظاهر وګورئ نو هر کامن مین به هم تاسو ته وایي چې ځایي سره سټرینث نشته نو دا مونږ څنګه د دې حقداره یو چې بله پارټي د دې ډیمانډ وکړي. ټیک ته یو قانوني لکوناز به وي چېرته به قانون سایلنټ وي خو د دې دا مطلب نه دی چې دومره یو فیصله راشي د یو کوټ او بیا د هغې کوټ فیصله نل انوایټ کولو دپاره مونږ لیجسلیشن ته لاړ شو نو دا شی زما په ځاني هغه کې زه وایم چې دا ښه خبره نه ده. پاکستان تحریک انصاف بانی چیرمن عمران خان هم دا خبره کړې ده چې که محسوس نشستونه پی ټي آی ته میلاو نشول نو په الیکشن کمیشن د آرټیکل 6 ولګي. نو آیا الیکشن کمیشن په دې معامله کې د آرټیکل 6 مرتکب کیږي؟ دا خو تاسو وګورئ چې هغه یو اداره ده او د هغې هم دایره کار چې دی یو مخصوص دایره کار دی خو تاسو چې وګورئ په دې پریویلنګ سناریو کې نو په هغې ډېر زیات سوالات اوچت شوي دي او هغه اداره چې ده نو زه وایم چې هغه هم یرغمال شوې ده په دې موجوده صورتحال کې ځکه چې هغه په خپله فیصله نشي کولی چې کومه فیصله هغه وکړه بیا سپریم کورټ هغې ته
چې کومه فیصله راغله نو هغه د هغې بیا پابند شو او اوس بیا چې کوم موجوده صورتحال دی فیصله بیا لینګران شوه نو د دې مطلب دا دی چې هغه اداره هم آزاده پاتې نه شوه او هغه خامخا افیکټ کیږي ان ون وے اور دی ادر. کمیشن ته آئین و قانون د آزادانه فیصلې حق ورکړی دی، پکار ده چې آزادانه فیصلې وکړي. بالکل یې ورکړی دی، ټرانسپیرنسي د هغوی کار دی، د آزادانه فیصلو حق دی، خو چې چېرته کمزوري وي نو ظاهره ده اوبه هماغه طرف ته ځي. مخصوص نشستیں جیسے کہ قانون میں آئین جو کہتا ہے وہ میں بھی کہوں گی کہ اگر تو اس کا نام کیا جس پارٹی کا حق بنتا ہے وہ لینے سے، لیکن ایک ایسی پارٹی کو دے دی گئی جس نے ڈیمانڈ ہی نہیں کی، جو الیکشن کے اس میں تھی نہیں، اور جن کو جو گئے الیکشن میں ان کے جو سربراہ تھے انہوں نے بھی آزاد الیکشن لگا. یہ کنفیوژن ہے، اس کے لیے باقاعدہ قانون سازی کرنی پڑے گی کہ اگر ان حالات ہو اس میں کیا کرنا چاہیے. میرا خیال ہمیں تھوڑا سا دیکھنا چاہیے. وہ موجودہ جو محسوس نشستیں ہیں قومی اسمبلی اور صوبائی اسمبلیوں کی، تو وہ پی ٹی آئی کا حق نہیں بنتا. نہیں، پی ٹی آئی کا حق کیسے بنے گا؟ پی ٹی آئی والوں نے آزاد لڑا، پھر اپنی شناخت چھوڑ کر سنی اتحاد میں آ گئے، اور پھر جب وہ وہاں بھی گئے تو انہوں نے کوئی گلا لے کے نہیں گئے کہ ہم سے ناانصافی ہوئی یا کچھ. وہ تو سنی تحریک گئی سپریم کورٹ میں اور نشستیں دے دی گئیں پی ٹی آئی کو. یہ بہت بڑا سوالیہ نشان ہے اور یہ کنفیوژن بن گیا ہے. اب یہ پنڈورا باکس کھلے گا تو کیا ہوتا ہے. محسوس نشستوں کے حوالے سے سپریم کورٹ کا فیصلہ تھا، کیا وہ غلط ہے یا اس پر عمل درآمد نہ ہونے کے حوالے سے آپ کا موقف کیا ہے؟ دیکھیں، میں نہیں کہتی کہ ان کا وہ غلط ہے، لیکن یہ ہے کہ یہ مجھے بتائیں نا، میں سوال کرتی ہوں قانون دانوں سے کہ جب وہ گئے ہی نہیں، انہیں چاہیے ہی نہیں تھا، تو آپ کہہ رہی ہیں میں آپ نے کچھ مانگا نہیں. میں جو ریمارکس آئے ہیں سپریم کورٹ سے، اور وہ ریمارکس یہ تھے کہ پاکستان تحریک انصاف ایک سیاسی جماعت ہے، تھی اور رہے گی. نہیں، بات یہ ہے کہ مسئلہ یہ نہیں تھا، وہ ہے. اس سے پہلے بھی مستقبل میں بہت پابندیاں لگتی رہیں، کوئی ختم نہیں ہو گئی پارٹیاں، لیکن بات یہ ہے کہ جو فیصلہ آیا تو وہ کیس ہی نہیں تھا. پی ٹی آئی جاتی، پی ٹی آئی ان کو کلیم کرتی تو صحیح تھا یہ، لیکن سنی اتحاد گئی اور پی ٹی آئی کا وہ کر دیا. یہ تو نواز شریف والا فیصلہ ہے کہ آپ نے کیونکہ آپ کے وہ نہیں دی پیسے اپنے بیٹے سے، اس لیے آپ نکال دی جاتے. یہ کنفیوژن ہے. پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان صاحب نے بھی یہی کہا ہے، بانی چیئرمین عمران خان صاحب نے بھی یہی کہا ہے کہ اگر پی ٹی آئی کو محسوس نشستیں نہیں ملتی تو الیکشن کمیشن پر آرٹیکل 6 لگنا چاہیے. تو کیا واقعی الیکشن کمیشن آرٹیکل 6 کا مرتکب ہو رہا ہے؟ دیکھیں، بات یہ آرٹیکل 6 کس پہ لگنا چاہیے، یہ ایک بہت بڑا مسئلہ ہے. سب سے پہلے تو آرٹیکل 6 جب لگنا چاہیے جب آئین معطل کیا گیا، بے وجہ ملک کو اور حکومت کو ایک بحران میں ڈالا گیا، ان پہ بھی آرٹیکل 6 لگنا چاہیے. ایک بڑی لمبی بحث ہے. محسوس نشستونو متعلق په معامله باندې ستاسو نظر څه دی؟ محسوس نشستونه چې دي زموږ پارټۍ فیصله کړې ده د پنجاب لیډرشپ سره، د کے پی لیډرشپ سره، عمران خان صاحب سره، زموږ د فیمیل ونګ چې کوم مشران دي هغوی ټول ناستو خپلو کې لیست فائنل کړی دی. هغه به انشاءالله تعالی امید دی چې حکومت خو اراده نشته د سپریم کورټ د فیصلې امپلیمنټ کولو، خو بهرحال سپریم کورټ ته موږ ګورو چې سپریم کورټ فیصله کړې ده، دا د هغوی ریسپانسبیلیټي ده چې هغوی به خپله فیصله امپلیمنټ کوي. پارلیمنٹ هم سپریم دی، خو د محسوس نشستونو متعلق چې کوم د سپریم کورټ فیصله ده چې په هغې باندې ستاسو موقف څه دی؟ دا خو مطلب آئین و قانون مطابق دوی فیصله کړې ده، عمل درآمد پکار دی؟ بالکل عمل درآمد پکار دی. د سپریم کورټ یو لارجر بنچ فیصله کړې ده او په هغې کې میجورټي فیصله ده، نو هغه خو په حکومت باندې بایندنګ دی. داسې خو دا ملک نه چلیږي که فرض کړه سپریم کورټ یو فیصله ورکړي او دوی دلته بل څه وایي، نو که کومه فیصله زما نه وي خوښه زه وایم دا زه نه منم، او بله فیصله ستاسو نه وي خوښه تاسو وایئ دا زه نه منم، نو دا ملک به څنګه چلیږي؟ دا خو آئین څه قانون څه عدالت څه انصاف په هغې پکار دی، هغې نه بغیر خو ملکونه نه چلیږي. محسوس نشستونه د پاکستان تحریک انصاف حق دی، خو آیا د پاکستان تحریک انصاف په دې حق باندې ډاکه اچول کیږي؟ الریډي پې ډاکه اچولې وه، خو دوی خپلو کې داسې تقسیم کړي وي، تاسو به وایئ چې چېرته دا مال غنیمت دی که څه دي، خپلو کې تقسیم کړل. د یوې پارټۍ یو جنرل سیټ دی هغې ته 2 مخصوص نشسته ورکړه، د چا 2 دي هغې ته 15 ورکړه، نو هغه خو ښه ده سپریم کورټ دا فیصله وکړه او دا د پی ټي آئی حق دی، انشاءالله تعالی ضرور به ملاویږي. پاکستان تحریک انصاف بانی چیئرمین عمران خان هم دا خبره کړې ده چې کچېرې دوی ته محسوس نشستونه میلاو نه شول نو په الیکشن کمیشن د آرټیکل 6 ولګي، نو آیا په دې معامله کې الیکشن کمیشن د آرټیکل 6 مرتکب کیږي؟
الیکشن کمیشن خو اسم د آرټیکل 6 مرتکب کیږي هغه چې په کومه طریقه الیکشن وکړ ټولي دنیا ولیدل تاسو ولیدل میډیا ولیدل چې کم ظلم وشو کم داندلی وشو بیا د 45 او د 47 د پاکستان په تاریخ کې داسې الیکشن نه دی شوی او د دې ټول ریسپانسبل چې دی هغه د الیکشن کمیشن دی. نشستوں کے معاملے کے حوالے سے آپ کیا کہیں گے؟ نشستوں کے معاملے سے واضح چیزیں ہیں. جو بھی جماعتیں ہوتی ہیں وہ جوائن کرتی ہیں اپنی جماعت کو یا کسی طریقے سے بھی. کچھ لوگ ان کے تھے جنہوں نے وہ سارے اپنی مرضی سے سنی اتحاد کے ساتھ شامل ہو گئے اور انہوں نے اس کے ساتھ کوآرڈینیشن کر لی. وہ اس جماعت میں چلے گئے. ان کی اپنی جماعت تو کوئی ہے ہی نہیں. ان کی جماعت رہ گئی نہیں. وہ آزاد حیثیت میں سارے لوگ الیکشن جیتے ہیں تو جو فیصلہ کرنا ہے کورٹ نے کرنا ہے, کورٹ فیصلہ کرے گی. محسوس نشستوں کے متعلق سپریم کورٹ کا فیصلہ آپ کے سامنے ہے, اس پر اب تک عمل درآمد نہ ہونے کے حوالے سے آپ کا موقف کیا ہے؟ لیکن وہ فیصلہ غلط کچھ نا فیصلے میں ہچکچاہٹ سی وہ کچھ ایسی شکیں ہیں جو کہ غور طلب ہیں. باقی مین چیزیں تو جو ہیں وہ 2-4 دن 1-2 دن میں سامنے آ جائیں گی. ابھی تک وہ فیصلہ نہیں آیا نا جو عدلیہ نے لکھنا تھا, جو فیصلہ اناؤنس ہوا تھا ابھی تک وہی نہیں آیا. فیصلہ آئے گا تو پھر ہی کوئی آگے ہوگا نا. کیا آپ کے خیال میں محسوس نشست پاکستان تحریک انصاف کا حق ہے؟ حق تو پارٹی کا ہوتا ہے لیکن وہ پارٹی نہیں نا, وہ تو انڈیپینڈنٹ الیکشن جیتے ہیں اور وہ ایک لمٹ ہوتی ہے, ٹائم ہوتا ہے 3 دن کا. انہوں نے جو بھی کرنا ہوتا ہے ان دنوں میں کچھ لوگوں نے جوائن ہی نہیں کیا کسی کو, تو ایسی چیزیں ہیں. ہچکچاہٹ ہے, انہوں نے خود اپنے پاؤں پہ خود کلہاڑی ماری ہے. پاکستان تحریک انصاف بانی چیئرمین عمران خان صاحب نے بھی یہی کہا ہے کہ اگر پاکستان تحریک انصاف کو محسوس نشستیں نہ ملی تو الیکشن کمیشن پر آرٹیکل 6 لگنا چاہیے. تو کیا آپ کے خیال میں الیکشن کمیشن آف پاکستان آرٹیکل 6 کا مرتکب ہو رہا ہے؟ تو جو مرضی لگائی جاتے ہیں نا بیٹھ کے, شروع سے ان کی عادت ہے. الیکشن کمیشن انڈیپینڈنٹ ادارہ ہے. جو الیکشن کمیشن کا فیصلہ ہے اس کو تو کہیں چیلنج بھی نہیں ہونا چاہیے. الیکشن کمیشن پہ فیصلوں پہ ہمیں ان کو ایکسیپٹ کرنا چاہیے. جب انڈیپینڈنٹ ادارہ خان صاحب ہی ان کو بنا کے گئے ہیں نا تو اس پہ عمل کریں جو بھی وہ کہہ رہے ہیں. دیکھیے جی, محسوس نشستوں کا جو فیصلہ آیا ہے سب سے پہلے تو پریئر میں یہ نہیں لکھا گیا تھا کہ پی ٹی آئی کو ریلیف ملا جائے. ادھر لکھا گیا تھا کہ سنی اتحاد کونسل کو ریلیف ملا جائے. تو لہٰذا یہ پتہ نہیں کیسا فیصلہ ہوا ہے کہ پی ٹی آئی کو مورلی انہوں نے ریلیف دیا ہے. باقی اگر ان کا حق بنتا ہے تو بالکل ان کو ریلیف ملنی چاہیے. لیکن ہماری سٹینڈنگ یہ ہے کہ اگر انہوں نے اپنا جو درخواست دائر کی ہے اس میں ان کا نام نہیں ہے تو ان کو ریلیف کیسے مل سکتا ہے؟ نشستوں کے متعلق سپریم کورٹ کے فیصلے کی آپ نے بھی بات کی, لیکن سپریم کورٹ کا فیصلہ مطلب اکثریت سے ہے, تو کیا آئین و قانون کے مطابق انہوں نے فیصلہ دیا ہے تو اس پر عمل درآمد تو ہونا چاہیے. اس کے حوالے سے آپ کا موقف کیا ہے؟ دیکھیے جی, اگر جیسے میں نے کہا کہ اگر ریلیف ملنا ہے تو مل جائے ان کو, ہمیں کوئی ایشو نہیں ہے. لیکن پھر سے وہی بات ہے کہ آئین اور قانون سے کوئی بالاتر نہیں ہے. اگر انہوں نے پی ٹی آئی کی طرف سے دائر کیا ہے تو ٹھیک ہے, پی ٹی آئی کو ریلیف ملنی چاہیے. لیکن اگر سنی اتحاد کونسل کی طرف سے کی ہے تو کیونکہ جو فیصلہ آیا پی ٹی آئی کے حق میں آیا ہے, سنی اتحاد کونسل کے حق میں تو نہیں آیا. سپریم کورٹ کی طرف سے یہ بھی ریمارکس تھے کہ پاکستان تحریک انصاف ایک سیاسی جماعت ہے, تو یہ جو محسوس نشستیں کیا آپ کے خیال میں یہ بھی ان کا حق ہے, ان کو ملنا چاہیے حق؟ دیکھیے جی, یہ ایک سینسیٹیو ایشو ہے اور جیسے میں نے کہا کہ اگر ریلیف ملنا ہے ان کا حق ہے, ضرور ان کو دے دیں. ان کے سیٹس ہیں ان کو ضرور ملنی چاہیے. اگر ان کا آئین یہ کہتا ہے, لا یہ کہتا ہے کہ ان کے سیٹس ہیں تو کوئی ان سے لے نہیں جا سکتا. تو لہٰذا اگر ریلیف دیں لیکن لا کے انڈر اور قانون کے تحت دیں. پانی پچائی عمران خان نے بھی یہی کہا ہے کہ جو محسوس نشستیں یہ پاکستان تحریک انصاف کا مطلب حق بنتا ہے, دینی چاہیے. اگر الیکشن کمیشن کو مطلب نہیں دیتا تو الیکشن کمیشن پر آرٹیکل 6 لگنا چاہیے. تو کیا الیکشن کمیشن آرٹیکل 6 کا مرتکب ہو رہا ہے؟ دیکھیے جی, جیسے میں نے پھر سے کہا کہ لا اور کانسٹیٹیوشن کے انڈر جتنے بھی آرٹیکلز آتے ہیں اس پہ اگر یہ ضرور لکھا گیا ہے کہ جتنے بھی دن بعد, فار ایگزامپل ویسے اگر آپ قانون کے دیکھیں تو 3 دن بعد آپ کو کوئی پارٹی جوائن کرنا پڑتا ہے. لیکن سپریم کورٹ نے اسی دن فیصلہ کیا کہ جب یہ فیصلہ آیا ہے اس کے 15 دن بعد. تو یہ میرے خیال سے تھوڑا ایک کنٹروورسل کنفیوژن ہے جو کہ کلیئر ہونا چاہیے سب سے پہلے. اور ساتھ ساتھ جیسے میں نے کہا کہ ریلیف ملنی چاہیے اگر ان کا حق بنتا ہے, ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے. لیکن پھر سے آئین اور قانون کو مد نظر رکھتے ہوئے.
محسوس نشستوں کے معاملے کے حوالے سے کیا کہیں گے آپ؟ لیکن سپریم کورٹ کی ورڈک آ گئی ہے اور اس کے حساب سے الیکشن کمیشن نے 39 کو ایلیجیبل کرتے ہوئے ریٹین کینڈیڈیٹس قرار دے دیا ہے. نوٹیفیکیشن بھی ان کا جاری ہو گیا ہے. باقی کے لیے جو 41 ہے انہوں نے وضاحت مانگی ہے اور وہ وضاحت خود سپریم کورٹ نے کہی تھی کہ اگر آپ کی کوئی سچویشن ایسی ہو جہاں پہ وضاحت طلب ہو تو آپ آ کے ہم سے لے سکتے ہیں. اب وہ وضاحت حالیہ نے پھر سپریم کورٹ نے بھی اس میں رہنمائی کرنی ہے. تو ہماری پارٹی سپریم کورٹ کے ججمنٹ کا احترام کرتی ہے اور انشاءاللہ جب اور ہمیں شک نہیں ہے الیکشن کمیشن پہ جب انہوں نے 39 کو ریٹین کر دیا ہے یعنی کامیاب قرار دے دیا ہے, نوٹیفیکیشن شروع ہو گئے ہیں تو باقی مسئلے بھی حل ہوں گے. سپریم کورٹ کے فیصلے پر محسوس نشستوں کے متعلق عمل درآمد نہ ہونے کے حوالے سے آپ کا موقف کیا ہے؟ عمل درآمد نہیں ہو رہا ہے. عمل درآمد تو 39 پہ کر دیا, 41 میں تشریح اس کی کلیریفیکیشن چاہیے. اس میں کچھ ٹیکنیکل ایمبیگیوٹی ہے کہ انہوں نے ایک پارٹی کی ڈکلیریشن دیا ہوا ہے. اب یہی لوگ دوسرے پارٹی کی ڈکلیریشن جو دیں گے وہ کس طرح سے دی جا سکتی ہے, آئین میں اس کی اجازت ہے نہیں, کیا آئین میں اس کا تصادم ہے. تو یہ سب چیزیں ہیں جو انشاءاللہ سپریم کورٹ سے وضاحت طلب ہے. کیا آپ کے خیال میں محسوس نشست پاکستان تحریک انصاف کا حق ہے؟ دیکھیں جو جیتتی ہے, جنہوں نے الیکشن لڑا ہے وہ پارٹی کا جیسے اوروں کو ملی ہیں انہیں بھی ملنی چاہیے. لیکن اس میں فرق یہ ہوا ہے کہ بیچ میں دوسری پارٹی کو سنی جو اتحاد ہے جوائن کیا گیا ہے, ڈکلیریشن دیا گیا ہے کہ ان کا تعلق اس پارٹی سے. اب وہی لوگ دوبارہ ڈکلیریشن دیں کہ پی ٹی سی آئی سے, یہاں پہ ایک ذرا سا تصادم. بانی پچائی عمران خان صاحب نے کہا ہے کہ محسوس نشستیں اگر الیکشن کمیشن نے پی ٹی آئی کو نہیں دی تو الیکشن کمیشن پہ آرٹیکل 6 لگنا چاہیے. کیا الیکشن کمیشن آرٹیکل 6 کا مرتکب ہو رہا ہے؟ نہیں ہو رہا ہے بالکل بھی, اور انہوں نے پاکستان کی ہر سیاسی جماعت پہ اور اس کے رہنماؤں پہ آرٹیکل 6 لگا دیا ہے. یہ ان کی ہے, ہم تو قانون کے حساب سے آپ سے بات کی. جو محسوس نشستوں کے معاملے کے حوالے سے کیا کہیں گے آپ؟ دیکھیں مخصوص نشستیں تحریک انصاف کا حق ہے, ان کو ملنی چاہیے. اس ملک میں جمہوریت قائم ہونی چاہیے. یہ ملک ہمارا ملک جو ہے یہ متحمل نہیں ہو سکتا کسی اور ایڈونچر کا. جمہوریت کو پوری طرح سے اپنے نہیں اس وقت تو یرغمال بنایا ہوا ہے نا, بحال ہونا چاہیے جمہوریت کو. اور جو حکومت ہے اس کے عوام نے جن کو منتخب کیا ہے ان کو ملنی چاہیے تاکہ پاکستان آگے جائے, ترقی کرے. کیا آپ کے خیال میں پاکستان تحریک انصاف کی محسوس نشستوں پر ڈاکہ ڈالا جا رہا ہے؟ 1000% اس میں کوئی شک والی بات ہے. پاکستان تحریک انصاف کے مینڈیٹ پہ ڈاکہ ڈالا گیا, ہمیں کیمپین تک نہیں کرنے دی گئی. اس کے بعد 8 فروری کو پاکستان کی قوم نے بالکل واضح ایک فیصلہ دیا اور اس فیصلے کو بلڈوز کیا گیا. اب عدالتوں نے جو فیصلہ دیا ہے اور اس کی میں سمجھتا ہوں ان کی اس کے اس فیصلے کی کو مانتے ہوئے اب ایک جمہوریت کو اس کی ڈگر پہ ڈال دینا چاہیے. اب ان کو بس کر دینا چاہیے حکومت کو جو یرغمال بنا کے رکھا ہوا ہے ہماری موجودہ حکومت والوں نے. اسے حق تو ملنا چاہیے, لیکن ساتھ ساتھ محسوس نشستوں کے متعلق سپریم کورٹ کا جو فیصلہ ہے اس پر عمل درآمد نہ ہونے کے حوالے سے آپ کا موقف کیا ہے؟ عمل درآمد تو ہونا چاہیے. سپریم کورٹ مطلب ایک اعلیٰ ادارہ ہے پاکستان کا جس کو مطلب آئین و قانون کے مطابق انہوں نے فیصلہ دیا ہے, تو عمل درآمد تو ضروری ہے. 100% ضروری ہے. اگر دیکھیں عدالتوں کے اس طرح کے جو آئینی فیصلے ہیں, بڑے اہم فیصلے ہیں جو سنگ میل ہیں, جنہوں نے آئندہ کا راستہ متعین کرنا ہے, اگر ان پہ بھی عمل درآمد نہیں ہوتا اور یہ فیصلہ توہین یہ جو سپریم کورٹ کا ہے یہ 24 کروڑ عوام کی عین امنگوں کے مطابق اس لیے ہے کہ 8 فروری کا جو الیکشن ہے اور اس کے نتائج جو ہیں وہ ساری دنیا کے سامنے ہیں. اگر آپ نہیں مانتے, میں نہ مانوں والی ضد پہ بیٹھے ہیں, تو اس کا بہت
بہت جلد آپ کو اس کا انجام پتہ چل جائے گا. سوابی کا جلسہ دیکھ لیں. سوابی کا جلسہ میں کہتا ہوں کہ آپ سب نے تو دیکھا کہ جلسہ گاہ کے اندر باہر کتنے لوگ تھے, لیکن ایک بہت بڑی تعداد, بہت ہی بڑی تعداد جو جلسہ گاہ تک پہنچ ہی نہیں سکی. ہم خود وہاں سے رات کو 3 بجے یہاں اسلام آباد پہنچے ہیں واپس, اور وہ اتنا بڑا ٹریفک جیم تھا, وہاں پہ ناکامی ہوئی جو وہاں پہ انتظامیہ تھی, اور ان کی اس مطلب جو انتظامی وہ معاملات تھے ٹریفک کے کو انہوں نے کنٹرول نہیں کیا. ایک چھوٹے سے چوک پہ اتنا بڑا جمع غفیر جمع ہوا کہ لوگ بیچارے 10 کلومیٹر تک پیدل گئے اور واپس پیدل آئے. گاڑیاں گم گئیں اور بہت بڑی تعداد واپس چلی گئی, اور وہاں کافی تعداد وہاں پھنسی رہی, اور وہ جلسہ گاہ تک پہنچ بھی نہیں سکے. کے دلوں سے جس طرح خان صاحب کو یہ نکالنا چاہ رہے تھے, لیکن کل ثوابی جلسے میں لوگوں نے دکھا دیا. تو خان صاحب کا مطلب یہی بیان تھا مخصوص نشستوں کے متعلق کہ اگر پی ٹی آئی کو یہ محسوس نشستیں نہ ملی تو الیکشن کمیشن پر آرٹیکل 6 لگنا چاہیے. تو کیا آپ کے خیال میں الیکشن کمیشن آرٹیکل 6 کا مرتکب ہو رہا ہے؟ دیکھیں, میں ایک چیز بتاؤں آپ کو. آرٹیکل 6 جو ہے, جو آئین ماروائے آئین جو بھی کام کرتا ہے, کوئی بھی ہو, چاہے میں ہوں, تو پھر اس کا آئین کو اپنا جو ہے وہ آئین اور قانون کے مطابق اس کا برتاؤ ہونا چاہیے کہ آئینی ذمہ داریاں اور اتنے اہم ادارے ہیں. دیکھیں, میں نے تو فلور آف دا ہاؤس پہ کہا تھا کہ ابھی بھی انہوں نے اس دفعہ بہت بڑا فنڈ رکھا الیکشن کمیشن کے لیے. الیکشن کمیشن جو ہے, میں سمجھتا ہوں سب سے بڑی ذمہ داری جو ہے وہ الیکشن کمیشن کی ہے. وہ کیا؟ وہ یہ ہے کہ انتخابات کرائے, صاف اور شفاف انتخابات کرائے, اور جن لوگوں کو عوام اپنا نمائندہ مقرر کر رہی ہے, عوام کی امانت جو ہے وہ ان کے نمائندوں تک پہنچے, اور اس امانت کے ذریعے اور نمائندے عوام کے منتخب کردہ نمائندے جو ہیں ایوانوں تک پہنچیں. کمیشن امانت میں مطلب خیانت نہ کرے, بالکل اس کو نہیں کرنی چاہیے. اور اگر یہاں سے آپ خرابی شروع کرتے ہیں تو پھر تمام خرابیوں کی جڑ جو ہے وہ الیکشن کمیشن ہے, اور پھر اس کا احتساب ہونا چاہیے, اور کڑا احتساب ہونا چاہیے. ګوره دا لوبه چې کومه روانه ده په ملک کې او په فارم 47 باندې چې کوم 2 نمبر پارلیمنت جوړ شو, دلته یا حکومت جوړ شو, د هغې نه چې کوم فایدې حاصلې یا تاسو وکتل چې تر اوسه پورې عوامو له ریلیف میلو نه شو. د دې مقصد هم دغه دی, د دوی کار هم دغه دی چې د ملک په وسایل باندې هم دغه شانتې خلک راولي چې هغه د هغوی کردار ټیک نه وي, په هغوی پسې کیسونه وي, او بیا بلیک میلینګ شروع شي. د عدت او د محسوس نشستو فیصله هم دا ماته یو سازش ښکاري چې د حکومت د بلیک میل کېدو و د هغې نه د فنډونو اخیستو دپاره دوی خو دا ډرامه وکړه, خو تر اوسه پورې عمل یې ورنه کو, نه په عملي شوه. نو لحاظه دا ملک دی, او د ملک چې کوم دی که نه پکار دی چې څومره دا وګړي دي یا څومره ذمهوار دي یا څومره تنخواداره دي چې هغه کم از کم دومره سوچ خو وکړي چې دا ملک کوم طرف روان دی, په کوم دلدل کې زموږ د دې غلطو فیصلو د لاسه دا ملک پسو دی, د عوام پسو دی, او عوام د کوم کرب نه تیریږي. اوړه ګران دي, غوړي ګران دي, تیل پټرول ګران شو, ډیزل. لہٰذا ملک خو اوس د اوسېدو قابل پاتې نه شو چې څومره سکیلفل خل دي هغه ملک نه ووتل. دا موږ چې کوم زمیندار خل دي, دیاړي مار خل دي, هغه پاتې دي. د یو دیاړي مار تنخوا یا د دیاړي چې کوم ده هغه 700-800 روپۍ ده, او دلته چې کومه خرچه ده د هغې د 2000 نه خوا چې هغه څه نه خوري, نو 2000 نه ډیلي خرچه د هغه زیاته ده. نو ملک کوم طرف روان دی؟ په دې فیصلو خو د ملک تباهي کېږي, عوامو له نقصان ملاویږي, ملک د تباهۍ طرف روان دی. محسوس نشستونو متعلق د سپریم کورټ په فیصله باندې د عمل درآمد نه په حواله باندې ستاسو موقف څه دی؟ ګوره په کار خو دا دی چې دا 3 اکای دي چې هغې له په کار دی چې اهمیت میلو شي, د هغوی منډیټ احترام وشي. لکه وړومبی دا دی چې پارلیمنټ دی, دوم چې کوم دی وزیر اعظم دی, دریم چې کوم دی عدلیه دی, او څلورم د عوامو ووټ دی. که بالفرض جمهوریت کوي نو دا 4 واړه اکای چې دي که نه د دوی منډیټ تسلیم شي, او د دوی له د فیصلې او د اختیار چې کوم دی که نه یا د فیصلو چې کوم هغه دی هغې باندې عمل وشي, بیا به ملک وي, بیا به عوامو له فایده میلاویږي. تر اوسه پورې خو چې د دوی په فیور کې وي د سپریم کورټ فیصله مني, چې د دوی په فیور کې نه وي نه مني, نو دا څنګه ملک شو؟
چې یو فیصله مني په یو دلاور په یو منټ کې عمران خان د زمان پارک نه گرفتار نقصان هم ملک ته رسي. ډېر نقصان عوامو له نقصان ملک له خو خل ملک نه وي. تاسو وګورئ په ټوله دنیا کې د پاکستان وقار مجروح شو. پاکستان له په کوم نظر ګوري؟ پاکستان خو حیثیت هغه نه پاتې شو چې مخکې کوم و. چې کوم دغه محسوس نشستونه دي دا خو د پاکستان تحریک انصاف حق دی، نو آیا د پاکستان تحریک انصاف په حق باندې ډاکه اچولی کیږي؟ ګوره د ټول نه لومبی خو دا دی چې عوامو په 8 فروری باندې عمران خان له ووټ ورکړی دی. په فارم 47 دغه خل راغلو چې دا اوس وزیر اعظم و دلته حکومت جوړ شوی دی. بیا زموږ محسوس نشست دی چې دا کوم بهانمي سیټونه زموږ راغلي دي، په کار دی چې دا محسوس نشست خو موږ له میلاو شوی بله ډرامه وشوه، کله یو کله بل، کله په عدالت کې کله په الیکشن کمیشن کې. لہذا د ملک وقار د ملک عزت دا بالکل مجروح شو. اډو څوک دا دا وایي نه چې دلته پاین او په قانون باندې کار کیږي، بس که چا سره پیسې وي او د چا زور وي. ولهذا چې کوم مقتدر حلقې دا سیستم بدلی را بدلی د خپلو مفادو دپاره، اول یې ته پیژنې او بیا یې زه پیژنم. لہذا دا ملک د دې د وجې برباد شو. د دې چې کوم د آیین او قانون تباه شو، د دې عدل یا مفلوجه شوه، د دې پارلیمنټ مفلوجه شو، د دې پارلیمنټیرین دومره حیثیت هم پاتې نه شو. محسوس نشستونو په معامله باندې ستاسو نظر څه دی؟ چې خو سپریم کورټ فیصله وکړه نو هغې نه بعد د زما د نظر یا ستاسو د نظر خو په هغې کې حیثیت نه دی پاتې شوی. نو چې کوم د سپریم کورټ د لارجر بینچ ډیسیژن ده بس هغه امپلیمنټ کوونی ده. محسوس نشستونو متعلق سپریم کورټ چې کوم فیصله ده هغه مطلب 8-5 مطلب چې کوم لارجر بینچ داسې ورکړې ده چې 8 کسانو ویل چې دا د ورته سیټونه میلاو شي. نو د سپریم کورټ په فیصله باندې د عمل درآمد د نه په حواله باندې ستاسو موقف څه دی؟ ولې به نه کېږي؟ دا خو بیا مطلب دا چې نه ملک منو، نه آیین منو، نه قانون منو. اسیم په ملک کې په دې ټایم کې چې کوم حالات روان دي نو د هغې نه بعد ته دا ووایه چې لکه د سپریم کورټ د فیصلو حیثیت هم ختم شي نو بیا خو دا اسیم موږ ورته بنانا ریپبلک دی، دا خو بیا بنانا ریپبلک پلس شو. چې کوم ملک د ټولو نه غټ عدالت خبره نه منل کېږي او بیا لارجر بینچ داسې نه چې ته یو یا دوه ججانو فیصله کړي ستا په اعتراض کېدی شي. دا ټول په دې کې ټوله جوډیشري ناسته وه، سپریم کورټ ټول ججان په دې کې موجود وو. نو لکه دا نه شي کېدی، دا به امپلیمنټ کېږي. چا نه کړی امپلیمنټ آرټیکل 6 ته تیار پړنځي کېږي به. محسوس نشستونه ستاسو په خیال باندې دا د پی ټي آی حق دی او په دې باندې د ډاکې اچولو کوشش روان دی؟ بالکل دا زموږ د تحریک انصاف حق دی. تاسو دې نه مخکې مو کتل چېرې یو خو صرف نه چې په 8 فبرवरी باندې زموږ په منډیټ ډاکه واچوله، بیا د هغې نه بعد چې کوم زموږ د فیمیل ورکرو یا د اقلیت ورکرانو کوم رایټ و د هغه پولیټیکل جماعت کې سټرګل هم دې دپاره کوي چېرې ما ته به سبا رایټ میلاویږي. نو دا زموږ د جماعت د چې څونه خواتین دي دا د هغو حق کېږي، نو دا به انشاءالله موږ ته میلاویږي. بانی پی ټي آی عمران خان صاحب هم دا خبره کړې ده چې که چېرې الیکشن کمیشن دوی ته د محسوس نشستونه ور نه کړل نو په الیکشن کمیشن د آرټیکل 6 ولګي. نو آیا الیکشن کمیشن د آرټیکل 6 مرتکب کیږي؟ هغه باندې په کار دی چې ولګي. دا غلط تشریح کړی سپریم کورټ. یو دومره غټ جماعت د پولیټیکل سیسټم نه بار کو، موږ نه نشانونه واغستل، موږ له چاله الو، چاله ټینډه، چاله کریلا، چاله کدو نشانونه میلاو شول هم د دې الیکشن کمیشن د وجې. نو په کار دی چې په ده باندې خو په هغه ټایم آرټیکل 6 لګول په کارو په دې الیکشن کمیشنر باندې چې کوم ورځ د غلطه فیصله وکړه، غلطه تشریح وکړه د سپریم کورٹ د فیصلے. ایک رول ہے کہ الیکشن سے پہلے پارٹی نے اپنی لسٹ دینی ہے، پھر آپ اس رول کا مروڑ توڑ کے کریں. پھر یہ جو ایوان ہے اس کا کیا کام ہے؟ لیجسلیشن کرنا. اور ہم یہ نہیں چاہتے ہیں کہ ایک رول بنا ہوا ہو اور اس کے اندر کوئی بھی ادارہ انٹروین کر کے اس کے اپنے ہی راستے بنا دے. تو میرے خیال سے بالکل میں بھی اس وقت اسمبلی میں کی جو ممبر ہوں وہ مخصوص نشستوں کی وجہ سے ہوں، لیکن یہ طریقہ کار نہیں ہے کہ آپ کچھ پارٹیز الیکشن سے پہلے ایک ڈیڈ لائن ہے، مجھے یاد ہے وہ ڈیڈ لائن ڈے کی بھی ہے، وہ ڈیڈ لائن ٹائم کی بھی ہے، ٹھیک ہے. اس ڈیڈ لائن کے بعد تو کوئی لسٹ انٹر ہو ہی نہیں سکتی. پھر یہ کیا راستے ہیں؟ اور دیکھو انصاف آپ نے مانگا اور انصاف مجھے مل رہا ہے، مجھے منطق سمجھائیں، مجھے اس کا لاجک سمجھائیں یہ کیا ہے. تو یہ جو لوپ ہولز آ رہے ہیں بیچ میں جو رستے بنائے جا رہے ہیں، یہ
मेरे ख्याल से इन रस्तों को रोकना बहुत ज़रूरी है। फिर तो कभी भी कोई भी उठ के कोई भी फैसले को आप बना लें कि जी हाँ जी इस बेस पर हम पटिशन दायर कर रहे हैं और ये जो फ़ैसला है वो इस हक़ में चाहिए। महसूस नशस्तों के मुतालिक सुप्रीम कोर्ट का जो फैसला था उस पर अमल दरामद ना होने के हवाले से आपका मौक़िफ़ क्या है? देखें, डेफिनेटली सुप्रीम कोर्ट सुप्रीम है, ठीक है, उसके फ़ैसलों पे ज़रूर अमल दरामद होना चाहिए। लेकिन मुझे बता देना, मैं वही तो बात कर रही हूँ कि रास्ता क्या है। एक इशू है, एक बात है कि आपने इलेक्शन के से पहले जो है ना वो आपने लिस्ट देनी है, तो मुझे बता दें जो अमल दरामद है वो इलेक्शन कमीशन का काम है, तो इलेक्शन कमीशन उस पर काम करें। मेरे ख्याल से वो पेपर्स भी सबमिट हो रहे हैं, वो जो हम जो सबमिट कराते हैं, तो मेरे ख्याल से वो तो अपना काम कर रहे हैं। हाँ, असम्बली में हम अपना काम कर रहे हैं और इलेक्शन कमीशन अपना काम कर रहा है। क्या आप समझती हैं कि ये जो महसूस नशस्तें हैं PTI का हक़ है और उनको मिलना चाहिए? मुझे आप पहली बात तो ये असम्बली में PTI दिखा दें, वो आज़ाद अरकान। आपको हमारा सेनेट का भी इलेक्शन याद होगा, मुस्लिम नून का, जब हमें हमारे मेंबरान को आज़ाद हैसियत के मुताबिक आज भी वो आज़ाद है। मुझे पहली बात तो ये इलेक्शन उनसे निशान छीन लिया गया इलेक्शन से पहले। मुझे पहली बात तो ये असम्बली के अंदर PTI दिखा दें, ठीक है। हाँ, बदतमीज़ी के हिसाब से तो आप कहेंगे फिर वो PTI है, लेकिन पहले PTI दिखा दें, फिर उसकी मखसूस नशस्त भी दिखा दें। हक़ बिल्कुल है, लेकिन हक़ उस जमात का है जिसने इलेक्शन कंटेस्ट की है और जिसने सीटें विन की और इस असम्बली में ही है, उसका हक़ है मखसूस नशस्तों का। तो मतलब ये हुआ कि सुप्रीम कोर्ट का फैसला भी गलत है? मैं वही तो कह रही हूँ कि उन्होंने रस्तों के अंदर इतने रास्ते बना दिए, इतने लूप होल्स बीच में से कर दिए। देखिए, इनके अंदर उनके आगे बंद बांधना बहुत ज़रूरी है और मेरे ख्याल से इस वक्त पार्लियामान जो है ये बहुत बड़ा तो नहीं कहूँगी, लेकिन इस वक्त ये एक्शन लेना ज़रूरी था। مخصوص نشستونه ولا ورځ کوم فیصله کړی چې الیکشن کې مونږ ته اکثریت راکو او هر څومره دغه باوجود ظلم او استبداد باوجود بیا مونږ ته په خپل حصہ کې څومره سیټونه میلاو شول نو هغه نه پاس اوس بجای د دې چې دوی الیکشن کمیشن او یا مقتدره ادارې زموږه منډیټ تسلیم کی دوی په نور هم خبره راوباسي او موږ ته خپل حق نه راکوي د دې لپاره موږ خپل آئینی جدوجہد لګولې ده موږ چرته هم نه غواړو چې د قانون او د آئین لمن پرېږدو حالانکه تاسو ته پته ده په دې باندې د ټولو قوتونو ته هم سوچ پکار دی چې زموږ خوا او شا کې انقلاب عوامي انقلاب دغه شروع دي افغانستان وګوره هغه کې څه چینج راغی په سریلانکا کې سره څه وشول په اوس ریسنټ پرون په بنگلادیش کې څه وشول نو خدا نخواسته دا یو لاوه ده دا سټریم اخلي اخري به دا پټاو شي نو دلته پاکستان کې هم داسې کېدای شي لکه بنگلادیش سریلانکا پاکستان کې کم روش باندې چې دوی روان دي دغه حالات دغه طرف ته ځکه چې اوس پاکستان 60% نه زیات نوجوان هغه بالکل مایوس دي پاکستان کې نه کاروبار شته نه روزګار شته نه څه شته مهنګايي نه هر څوک دومره پریشان دي او په دې مهنګايي او دومره هر څه باوجود IPPs معاهدې دي د هغې څوک دفاع کولی شي څه وجه ده دا معاهدې ولې نه کینسل کوي او ډېره د افسوس خبره دا ده چې دا معاهدې اوس ریسنټ د 2024 کې بیا رینیو کړې حالانکه یا ختم شوي ایکسپایر وي مهرباني کوم د محسوس نشستونو تاسو هم د حق خبره وکړه چې دا د پاکستان تحریک انصاف حق دی نو آیا د پاکستان تحریک انصاف په حق باندې ډاکا اچول کیږي جی او کنه نه ډاکا د نور څه شي دی او ډاکا پاکستان تحریک انصاف نه ټول قوم په حقوقو باندې ډاکا اچول کیږي محسوس نشستونو متعلق د سپریم کورټ په فیصله باندې د عمل درآمد نه په حواله تاسو موقف څه دی عمل درآمد چې دوی نه پکې دوی د آئین او د قانون خلاف ورزي ارتکاب کوي او د دې بل نور سره خو آرټیکل 6 ته نور څه شي دی سپریم کورټ په فیصله باندې خو عمل درآمد ضروری دی او د نه علاوه د آئین مطابق قانون مطابق فیصله یې ورکړې ده 8 او 5 مطلب 13 ججان په هغه مطلب کیس کې ناست دي چې په هغه نه پس دوی باقاعده فیصله ورکړه د پاکستان تحریک انصاف چیرمن چکمبانی چیرمن دی هغه هم د خبره کړې ده چې کوم محسوس نشستونه دي که دا PTI ته ملاو نشي نو په الیکشن کمیشن دی آرټیکل 6 ولګي نو آیا الیکشن کمیشن هم د آرټیکل 6 مرتکب کیږي الیکشن کمیشن او مونږ خو الیکشن کمیشن نه اور لګېدلی ټول غم خو دغه جوړ دی هر څه دغه د دوی په نګراني کېږي دوی کوي خپله نګراني نه دوی خپله کوي انوالو او مونږ خو اوله ورځ نه
چیف الیکشن کمشنر نه د استعفی مطالبه کړي چې د مستعفي شي. بیا چې کله د فیصله راغله دا هم د لپاره ډېر یو دغه کده شي کې څه نه احساس وای نو د به استعفا کړي وای. محسوس نشستوں کے معاملے کے حوالے سے کیا کہیں گے آپ؟ دیکھیے میں سمجھتا ہوں آئین کو ری رائٹ کرنے کا حق نہیں تھا. اگر سپریم کورٹ نے اپنے جو پہلا فیصلہ تھا اس کی انٹرپریٹیشن اگر الیکشن کمیشن کی طرف سے غلط ہوئی تو 39 سیٹس تک پی ٹی آئی جنہوں نے جن شو پہلے ہی کیا ہوا ہے وہاں کی حد تک تو ٹھیک تھا، مگر اس کے بعد جو پورا پروسیس اس کے لیے ایک فیسیلیٹیشن کیا گیا میں سمجھتا ہوں وہ غلط تھا، اور اس کی وجہ سے ہی آج یہ کرائسس پیدا کر رہے ہیں. بات یہ ہے کہ ہمیں یہ سوچنا چاہیے کہ کون سی چیز امپلیمنٹیبل ہے اور کون سی چیز نان کنٹروورشل ہے. نہیں کبھی گورنمنٹ اس چیزوں کے اوپر سوچتی ہے، نہیں جوڈیشری اس چیزوں کے اوپر سوچتی ہے، نہیں اسٹیبلشمنٹ اس چیزوں کے اوپر سوچتی ہے. یہی وجہ ہے کہ پاکستان کے مسئلے دن بدن گمبھیر ہوتے جا رہے ہیں اور حل کی طرف نہیں جا رہے ہیں. سوچنا چاہیے ملک کس طرف جا رہا ہے. محسوس نشستوں کے متعلق جو سپریم کورٹ کا فیصلہ تھا اب تک اس پر عمل درآمد نہ ہونے کے حوالے سے آپ کا موقف کیا ہے؟ میں نے آپ کو کلیئر بتایا کہ کچھ ایسی چیزیں ہوتی ہیں، ڈیسیشن ایسے ہوتے ہیں، لیجسلیشن ایسی ہوتی ہے جو نان کنٹروورشل ہوتی ہے اور جو امپلیمنٹیبل بھی ہوتی ہے. ہم نے کبھی اس چیز کے اوپر فوکس ہی نہیں کیا ہے، جس کی وجہ سے فیصلے بھی امپلیمنٹ نہیں ہوتے ہیں، نان کنٹروورشلی بہت ہوتے ہیں. تو اس کے لیے تینوں اداروں کو سوچنا پڑے گا. آپ کے خیال میں یہ مطلب ایک لڑائی چل پڑی ہے سپریم کورٹ کا فیصلہ پھر میں سمجھتا ہوں کہ یہ جلد حل ہو جائے گا. معاملہ بندستہ سو نظر سدے بچے بېماني ده. اول موږ نه د تجویز کننده تایید کننده کاغذونه پټ کړو، زموږ کسانې پریس کانفرنسونه وکړو، موږ نه کینډیډیټ ورک کړو، بیا چې دی وایي چې اوس ته به بیټ هم درنه واغستو، بیا یې موږ نه الیکشن نښه باندې واپس واغستو، بیا یې موږ نه کسان اوچت کړو. اوس یې حاجي امتیاز غریب وړت زموږ یې من هغې نه مخکې دا څه نوم یې دی وټو نه وټو نه دی خدای نوم یې رانه هېر شي مظفرګړ والا زموږ یې من یې دی ولې هغه اوچت کړی، بیا یې رانه امیر سلطان اوچت کړی، جنګ والا یو پښتنو سوچ کړي چې دا خلک به څه وایي. اړو غم یې نشته، داسې اوږې دي، داسې ایرس دی سیټونو دپاره. ګوره بچې سیټونه دنیا ورکوي، عزت الله ورکوي. چې کوم سړی جیل کې ناست دی هغه عزت شته، او چې کوم په اسمبلی کې ناست دی ته ټوله دنیا کنځل کوي. نو ته ماته وایې خدای دې رزن هم ساته، دا ایرس دی، دا ایرس نه ختمېږي. ته به وایې چې نن ګاډی سبا جهاز بیا راکټ، دا چېرته ختمېږي دا خبرې؟ نشستونو په معامله باندې چې کوم سپریم کورټ فیصله ده په هغې باندې خو عمل درآمد ضروري دی. مطلب دی نن قانون راوستی دی او قانون سره دا سیټونه هم ریورس کوي، او دا چې کوم لکه شهریار افریدي په شان د کس دی چې چا قربانۍ خان له ورکړې وینه یې تویه شوه لور بچي چې هغه به خان نه جوین کوي. بی ولې تاسو څوک یې؟ موږ بس بیا سپریم کورټ ته ځو دا به ګیم سټارټ شي به دی تش پر اسمبلي لږ ساعت اوږدول غواړي، نور څه نه ده. محسوس نشستونه چې کوم دي دا د پاکستان تحریک انصاف حق دی، نو آیا د دوی په حق باندې ډاکه اچول کېږي؟ بچې په هر څیز باندې ډاکه شوې ده. وزیر اعظم پاکستان عمران خان دی او هغه جیل کې ناست دی او دا غلان 17 او 40 اوټونو سره راغلي دي سیټونو سره، او بیا دی وي چې موږ وزیر اعظم کا او قرآن باندې دروغو حلف هم واغسته. زه خو په دغه حیرانه یم چې زه انسان ته خو بل انسان دروغ ویلی شي، ته خدای پاک ته هم دروغ وایې او بیا لاړ شي عمرو ته حجونو ته چې خدای معافي راکړي. نعوذ بالله نعوذ بالله. خدای پاک کوده دی، خدای پاک ته نه ده پته چې څه حل روان دی. بالکل هر څه مخامخ دي، د آیین او قانون خلاف ورزي هم کېږي چې سپریم کورټ فیصله هم نه منل کېږي. نو چې کوم د پاکستان تحریک انصاف بانی چیرمن عمران خان صاحب هم دا خبره کړې ده چې که الیکشن کمیشن پی ټی آی ته محسوس نشستونه ور نه کړي نو په الیکشن کمیشن باندې آرټیکل 6 لګول پکار دي. نو آیا الیکشن کمیشن آرټیکل 6 مرتکب دی؟ بچو آئین د الیکشن کمیشن خو د پورا آئین مرتکب دی چې پورا کتاب یې ور واچو چې شاه به اوس دې جواب ورکوي. دی خو ځان مطلب ځان خو خود د عزت حیا نه پاک کو پاکستان سره ظلم کوي لګیا دي، عوامو سره ظلم کوي، تنخواه هم عوامو نه اخلي او سیټونه هم دې شو کوي. دا خو نشي کېدی. محسوس نشستوں کے معاملے کے حوالے سے کیا کہیں گے؟ ہم تو پہلے سے یہ چیز کو کر رہے تھے جب 63A کو کیا گیا تھا کہ ایک وقت میں سپریم کورٹ نے کہا کہ جی پارٹی ہیڈ جو فیصلہ کرے گا اس کے مطابق
फिर दूसरे लम्हे सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि जी नहीं, अब पार्टी हेड नहीं, अब जो पार्लिमानी हेड होगा लीडर वो करेगा। तो वो आज तक वो मुतनाज़ा और फिर उसकी अपील जो है वो आज तक नहीं सुनी गई कि कौन सा कानून है। हम पहले दिन से कह रहे हैं कि आइन को रीराइट ना किया जाए। अब एक दफ़ा मेंबर्स जो हैं वो हल्फ दे चुके हैं अल्लाह को हाज़िर नाज़िर जान के एक जमात के लिए, अब फिर वो उसे ख़त्म करके, जबकि आइन में ऐसी कोई शिक नहीं है, और फिर उन्हें कहा जाए कि जनाब अब आप दूसरे के लिए हल्फ दें, फिर खुदा को हाज़िर नाज़िर जान के कि आप सारा। तो ये सारी चीज़ें डिस्कस हुई हैं और कानून पास हुआ है। महसूस नशस्तों के मतलब सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर अमल दरामद ना होने के हवाले से क्या कहेंगे? क्या ये जो आज बिल पास हुआ है दोनों इदारों के दरमियान तसादुम नहीं है? जी, मैं समझता हूँ कि सुप्रीम को पार्लियामेंट जो है ये सुप्रीम है, पार्लियामेंट मदर ऑफ ऑल इंस्टीट्यूशंस है। सुप्रीम कोर्ट ने भी इसी से जन्म लिया है, तो इसका एहतराम सबसे। सुप्रीम कोर्ट ने फैसला तो आईन और कानून के मुताबिक दिया है। देखिए, आप मेरी बात फॉलो नहीं कि मैं आपको अर्ज़ कर रहा हूँ कि 63A का भी सुप्रीम कोर्ट ने फैसला दिया था। वो एक दफ़ा लाडले को बचाने के लिए जब लाडले के ख़िलाफ़ बात हुई तो फिर सुप्रीम कोर्ट बीच में कूद पड़ी, फिर उसने फैसला दिया कि नहीं जी अब वो करेगा। दोनों सूरतों में लाडले को बचाना, तो ये मेरा ख्याल है कि मुनासिब नहीं है। क्या ये महसूस नशिस्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का हक़ नहीं है? देखें, जब उनके अपने वकला ने अदालत में ठहर के कहा है, कमर शोज़ब साहिबा का जो वो PTI को रिप्रेजेंट कर रही थी ना, कि उनके वकील साहब ने सलीम अकरम राजा साहब ने, उन्होंने जब इस बात को एडमिट किया तो फिर मेरे ख्याल आपको और हमारा बहस नहीं बनती। खान साहब ने भी यही कहा है कि अगर इलेक्शन कमीशन जो महसूस नशिस्तें PTI को नहीं देती तो इलेक्शन कमीशन पर आर्टिकल 6 लगना चाहिए। तो क्या वाकई इलेक्शन कमीशन आर्टिकल 6 का मुर्तकब हो रहा है? खान साहब किस सूरत में ये बात कर सकते हैं कि पार्लियामेंट ने जो फैसला किया है, आप ये देखें कि किस आइन के किस उसके तहत सुप्रीम कोर्ट ने उसमें ये तरमीम की है। 3 दिन के अंदर आज़ाद मेंबरों ने फ़ैसला करना होता है आइन के रोज़ से। उन्होंने कहा है कि नहीं जी 15 दिन, फिर और भी टाइम दे दिया सारा। तो तमाम अगर आप आइन को रीराइट करेंगे तो ये मुनासिब नहीं है। मैं यही कहूँगी कि मखसूस नशिस्तें उसी पार्टी को मिलती हैं जो पार्टी अपने नाम के साथ जो है वो इलेक्शन लड़ती है। आज़ाद उम्मीदवारों के बिहाफ पे मखसूस नशिस्त नहीं मिलती, और जिन लोगों की लिस्ट मौजूद नहीं है उनको कैसे मिलेगी? ये है आपका कि ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का हक़ नहीं है महसूस नशिस्तें, जो मतलब अभी सुप्रीम कोर्ट ने भी फ़ैसला दिया है, तो ये मतलब PTI का हक़ नहीं है। साफ तो गई नहीं थी ना अदालत में, सुन्नी तहरीक है नहीं, उनके एक ही शख्स लड़ा है और वो आज़ाद लड़ा है। तो मुझे बताएं आप, सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर फिर अमल दरामद ना? कोर्ट के फैसले को चैलेंज किया ECP ने। ECP जाने वो जाने, लेकिन मैं ये समझती हूँ कि अभी बारिश हो जाए या एक्स्ट्राऑर्डिनरी हालात हो जाए तो कंसर्न डिपार्टमेंट्स जो होते हैं उनकी छुट्टियाँ हो जाती हैं। प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट है, उसकी एक पटिशन की एक ड्यूरेशन है, तो छुट्टियों पे नहीं जाना चाहिए। ये वाले कह रहे हैं कि हमारे हक़ पर डाका डाला जा रहा है। डाला है, आप मुझे बताएं ना, उन्होंने जो लिस्ट जमा कराई है उसमें 41 ने तो डिक्लेयर अपने आप को आज़ाद किया, उसके बाद वो उसमें चले गए सुन्नी इत्तेहाद तहरीक में। एक डिक्लेरेशन के बाद कैसे होगा? क्या फ्लोर क्रॉस करेंगे? क्या होगा? ये वो सवालात हैं जिनके जवाब हम भी ढूंढ रहे हैं, और हम चाह रहे थे कि तफसीली फ़ैसला आए। जो अक्सरियत है उसने जो फ़ैसला दिया है वो तफसीली फ़ैसला दे, लेकिन उन्हें छुट्टियों पे जाना है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बानी चेयरमैन इमरान खान ने भी यही कहा है कि अगर PTI को महसूस नशिस्तें ना मिली तो इलेक्शन कमीशन पर आर्टिकल 6 लगना चाहिए। तो क्या आपके ख्याल में इलेक्शन कमीशन आर्टिकल 6 का मुर्तकब हो रहा है? जो है वो जब भी लगना चाहिए तो जब असेंबलियाँ टूटी थी, और आर्टिकल 6 कोई खेल थोड़ी है, आर्टिकल 6 कहना आ गया लोगों को बस। तो नशिस्तों के मामले के हवाले से क्या कहेंगे आप? देखिए, बात यह है कि आइन जो है उसमें बहुत सी चीज़ें वजाहत के साथ लिखी गई हैं, तरीक़ेकार है। आइन पे अमल हो तो ना कोई इबाहम है और ना ही मैं समझती हूँ कि किसी किस्म की जो है वो पेचीदगी आएगी। जो आइनी तरीक़ेकार है उसको फॉलो करना चाहिए। इस वक्त जिस तरीके से अदालती फ़ैसला आया उससे तासुर ये मिल रहा है जैसे आइन को रीराइट किया गया, और ये कोई पहली दफ़ा नहीं हुआ। हमने देखा कि इससे पहले पंजाब असम्बली के मामले में आर्टिकल 63A की भी एक तशरीह की गई, वो इस तरह की तशरीह थी जिसने आइन को रीराइट किया। जिस कोर्ट का फैसला आइन और कानून के ख़िलाफ़ है। देखिए, मैं ये कह रही हूँ कि जो 2 मुअज़्ज़िज़ जज की ऑब्जर्वेशंस हैं
उनको भी देखना चाहिए। उन्होंने बड़े वैलिड सवाल उठाए हैं और वो सवाल आइनी जो है नुकात के ऊपर है। वो एक देखें, एक तरीक़ेकार है, इलेक्शन एक्ट है, तमाम इदारे अगर अपनी हदूद में काम करें, एक दूसरे के मैंडेट का एहतराम करें, तो मैं समझती हूँ कि हालात दुरुस्त होंगे। देखिए, हर फैसला दुरुस्त नहीं होता। आज सुप्रीम कोर्ट खुद ये कहती है कि शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो को फेयर ट्रायल का हक़ नहीं मिला। आज वो खुद कहती है कि उनका कत्ल अदालती कत्ल था। ठीक है, तो बात ये है कि आज जस्टिस जो है वो मिनुल्लाह जो है जब जाते हैं वहाँ पे अतर मिनुल्लाह, तो वो जाके कहते हैं कि यूसुफ रज़ा गिलानी की नाअहली गलत थी, वो खलत लिखने का मुतालबा गलत था। तो बात यह है, वक्त गुजरने के बाद गलतियों को दोहराने के बजाय वक्त पर गलतियों को दुरुस्त करना बहुत ज़रूरी है। सुप्रीम कोर्ट में जब इस केस की समाअत हो रही थी तो यही रिमार्क सामने आए थे कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एक सियासी जमात है और थी और रहेगी। तो इस महसूस नशिस्तों के हवाले से सुप्रीम कोर्ट का जो फैसला आया उस पर फिर अमल दरामद ना होना, उस पर आप क्या कहेंगी? देखिए, सियासी जमात थी तो हमने तो नहीं कहा कि देखें, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का एक क्लियर मौक़िफ़ रहा, हम किसी सियासी जमात पर पाबंदी लगाने के हक़ में नहीं है। ठीक है, हम ये ज़रूर कहते हैं कि जो लोग जो है पाकिस्तान के अंदर इंतशार पसंदी पे, जो लोग 9 मई के वाक़यात में, जो हमारी शोहदा की यादगारों को मिसमार करने में, जो हमारे मुल्क के असासों को जलाने में जो लोग भी मुलव्विस थे, उनके ख़िलाफ़ कानूनी कार्रवाई की जाए। पीपल्स पार्टी ने ना किसी जमात पे पाबंदी लगाने की बात की, ना ही किसी पार्टी के इलेक्शन में हिस्सा लेने के ऊपर किसी किस्म के जो है हमने तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार किया। हम कहते हैं सबको हिस्सा लेना चाहिए था, लेकिन हम बात कर रहे हैं कानूनी पिटीशन की। इसके अंदर फैसला उस पार्टी के हक़ में दिया गया है जो पिटिशनर ही नहीं थी। पीटीआई का मतलब ये महसूस नशिस्त हक़ भी नहीं बनता। जिसने देखें, बात ये है कि मेरे पास जो मैंने कवायद देखे हैं इलेक्शन कमीशन के कि आपको अपनी फहरिस्त जमा करानी पड़ती है। देखें, निशान तो पीपल्स पार्टी का भी गया था ना, हमने भी तो उन तमाम मराहिल से गुजरे थे, तो हमने इसकी तायीद नहीं की थी कि जी हमने तलवार के बाद अब तीर के निशान पे इलेक्शन लड़ते हैं। तो ये तो मेरे ख्याल में इतने सारे वकला हैं तहरीक इंसाफ में, इस वक्त वकला की ही पार्टी है, तो उनको चाहिए था कि कानूनी नुकात को सामने रखते, कानूनी नुकात को सामने रख के फिर आगे अपनी स्ट्रेटजी लेकर आते। देखिए, उनमें कुछ मेंबर ऐसे भी हैं जिन्होंने अपने आप को तहरीक इंसाफ का लिखा, शायद वो कोई इतने भी हैं, लेकिन उन्होंने लिखा। तो क्या बाकी मेंबर्स नहीं कर सकते थे? क्या ये उस वक्त पिटीशन में नहीं जा सकते थे? क्या ये उस वक्त अपनी फहरिस्त जमा नहीं लेती इलेक्शन कमीशन? ये देते तो सही ना, इनके पास कोई चीज़ तो होती। अब ये है कि पिटिशनर है सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल, जिसकी जो है बकौल मैं तो वो देख रही थी कि बड़ी इंपॉर्टेंट ऑब्जर्वेशंस हैं दो मोअज़्ज़िज़ जज साहिबान की, जिन्होंने ये लिखा है कि इसका मतलब है कि उनकी जो पिटीशन है उसको तो रद्द कर दिया गया क्योंकि उनको तो उसका कोई फ़ायदा नहीं दिया गया। और फिर ये कि जो एक तरीक़ेकार है कि आप अपनी पहले फहरिस्त जमा कराते हैं, फिर फहरिस्त में कोई तब्दीली नहीं हो सकती, फिर उसके बाद ये कि आप अगर आज़ाद इलेक्शन लड़ते हैं तो आपके पास 3 दिन होते हैं अपनी वाबस्तगी का इजहार करने के लिए, किसी जमात को ज्वाइन करने के लिए। यहाँ 15 दिन मैं तो कह रही हूँ कि दिस इज़ लाइक ये तो एक कुछ एक्स्ट्रा कॉन्स्टिट्यूशनल ये जो है वो ऐसे फ़ैसले के अंदर जो हमें एहसास होता है कि जो फ़ैसला है उसके अंदर कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो हमें मावराए आइन लगती हैं, लेकिन तफसीली फ़ैसला आ जाए तो उस पर गुफ्तगू करते हुए अच्छे लगेंगे। आज हम ऐसी बात पर गुफ्तगू कर रहे हैं जिसका तफसीली फ़ैसला ही नहीं है। आज उसकी रिव्यू पिटीशन नहीं जा सकती क्योंकि जज साहिबान की छुट्टियाँ हैं। कतुन को महसूस नशिस्तुन पर हवाला सरा दे पार्लिमानी मेंबरानो तफसीली खबर है वावरे दे चुकुम पार्लिमानी मेंबरान दी आगा पदे हवाला सरा मुख्तलिफ राय लरी चुकुम पीपल्स पार्टी या मुस्लिम लीग नून गड़ी दी आगा दवाई चदागा चुकुम महसूस नशिस्तुना दी दा दे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हक न जुड़ीगी और देने अलावा चुकुम दे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पार्लिमानी मेंबरान दी आगा दवाई चदागा चुकुम पर महसूस नशिस्तुना दी दा दे दुई हक ते और दागा हक ते दुई ते मिलावशी दा दे सरा जमुंग दा दे प्रोग्राम वक्त सर तरसी दे बल प्रोग्राम दे पारा जमुंग सरा वसई अल्लाह पमान।